هغه بالکل هغه یو کال مخکې زما ورور واده ورور واده ته مې څلور پنځه ورځې پاتې وې نو زما کومه جمعې خوښه وه نو ما ورته ته ما سره مینه کې هغې ما سره مینه کوله نو هغې مور او پلار هغه جمعې ورکړه څنګه یې ورکړه ما ته وایي استاده کسته مې ورکړه هغه وخت کې زه دونه پیمس نه وم په سوشل میډیا باندې نه په میډیا ذریعه مې تا خو ورکړه او پلار ته زمونږ ګټې لغتې نیولې نو ته به څه وکړې مې زه څه کوم اوس به دا ټوله دنیا یې نه ما ځان ته بس پکې او پکې ته مې پړی ویشتل او څنګه مې ځان ته اسټیول ګولۍ مې واچولې خوله باندې مینې راغله لږه لږه اینې راغله بس زه خو بیا وشوم نو بس څنګه خلکو چکو شروع کړي دا خو ځان مړ کوي دا کوي هغه کوي پولیس راغله بیا ډبل ون ډبل ټو والے راغله دوه ورځې زه په کټ کې بیډ کې پروت وم هسپتال او کمر پروت وم بس بیا هغې لپسې کله اوښکې راغلم بس بیا ما دا سوچ وکړ بیا به دې لپسې مینې مینې نه کړم بس مینې له مې توبې وباسي نو هغې نه بعد ته بیا هرې جینې سره تا مینه شروع کړه چا سره ګانې کې چا سره څه کې بس دا کومه جینې مې خوښه ده هغې د قصته مې دا شروع کړې هغه اوشته دې هغه اوس هم شته هغې پلار مور اوس هم ما ته کله مې وینې نو بس ما سره عزت کوي ته دلته ولې وردی کې دا دې نو بس ورته مې زما خپل لکه قصه ما څه کړ لکه هغه ستاسو د مینې هغه سمې برابر نه شو کېره تا ستا کوم لکه هغه کوم جذبات کوم درد وا هغه برابر نه شو لکه تا مینه ملو نه شو مینه ملو نه شو بس مې بل جنې خوښه شو مې هک بس خوښه شو نه دا راته وای ګور دې انسان خو وي دا سړی چې کوم دی ویلو به مینه نه یری دا تاسو یا خو به شګه دا خو سې کړو دا ته لکه ځان له دوکه ورکې یو بس یا راغه د لاس مو کوم جنې مې خوښه واغه د لاس ما ګولم شروع کی دسې ګولې ما شروع کی اخیره کې زه دیزی پوه شوم زما د مړی رګونه بند شو ډېر زیاتې زه خراب کړې ډېر زیاتې او ما انتهایی بس ما زما خوراکۍ معذوره خوراکۍ مې معذوره هغې قرآن شریف راواسودي خاطر وکړه د دې ځان ته پانسي ما چودا مه کوه بس زما ورور واده ته درې ورځې پاتې ما خپل ځان بالکل ختم کړی ځان مې پانسي اچولې نو هغې نه بعد بیا د تا د خودکشۍ خو بیا څه حرکت نه دی نه نه مې دې کړی خو لکه دغه تا اخري ځان وجب بس خو لکه بس پاتې شوې اوس ما کې هغه دغه شتي کله مینې محبت دغه ته راشم خپل دغه ته کله راشم بیا ما کې هغه دغه راځي جذبات ما کې ډېر راشي ما ته څوک یو هم دی څوک دغه کوي چې کله ما ته مینه مخامخ شي نو زه ځان ته داسې پولې زره مخامخ کړم ما هسپتال کې ما له داسې پولې راکړې ما ته راځي نه مخامخ کېږي دې ما ته افسوس نه راځي ای ما د دسی میډیسن ما ته را کړی دي ما د پتی سی پارو قسم کله ما ته غمین مخامخ کی زغه میډیسن وا چون لاغي پزریا به ما لاغه ټینشن ختم شي دسی دا تا مینا کړو ها مینا ما مینا کړو دا راته و شاروخ خان چې یو کس مینا کوي او ډیر جات لکه ته په ته دروغ جن مینې دي باز کس په کې خو شو تو شو لګزام چې دا کړی دی او قسم له وشته دي ځان بالکل څه څه ویل مینا کې شته جسته سر ما غوته ویل کنه مینا دا غوي چې ته مینا نه کړی چې ته مینا وکي او کله سا تصویر راغی په مخ راځي او ته هغه ته ولاړ او بیا ته دغه کې نو بیا دا ډیر زید زما مور پلار ته خو به زما مور ته پته و او کور کې ټول خاندان ته زما پته دا جنې خو خاله هغه ما سره خو کول هغه زه خو خوم کوم مور پلار هغه ما سره دوکا وکړه ما ته زما د لور ختم ده او دا خود کوشش نه کول په کار کې څنګه ته څه وایې بس مینه کې دا جیز دی نه جیز نه دی دا جیز یا اجیز مینه کې جیز او نه جیز نه دا او جانان په ما نه جیز کی نو لکه خوار بشم او بس زما کې کتی یو پیره شکلو دا دا په میډیا دی او کې زه ستاسو چینل ذریعہ زه ما بالکل کړی ده او اوس دا ګوله یو چوم ګوله روان دي دا خوري دا څه وجه ده بیماری که څه وجه بیمار زما یو بیماری نشته شکر الحمدلله بس دا یې کله زه جی کوم جنې مې خو خدای هغه د وجه ده چل کو دا هغه تصویر زما چهره له کله شي یې زه کله دغه تلار شم دغه تلار شم نو زما دا چل شروع شي دغه شم زه خپل حد له سوا زما سره سوا شي بس دا چل زما نو چې لا خل شو یار دې شوی په دې خفقلو شاروخ خان اړه مې غواړي چې لف ډز دې ما چې دا کومه خبره دې وکړه حقیقت دې ولې چې مینا دې کړې خو پاک دې کړې او ځان دې نه دې وجلې دا دې بنم خو یو زه دې دنیا خلکو ته یو خبره کوم چې ګورې مینا هغه مینا په کار ده چې هغه تا سره مینا سر ته ورسی نه حقیقت چې یو کس نه مینا کوي او بل کس د سره مینا نه کوي دا خو کار نه کوي او زه هغه کس ته وصیت کو
چې کم سړی ځوانه کم چا سره مینه کوي او سره مینه نه کوي نو آئنده د پاره دې دا غلط کار خودخوشي دا دې نه کوي دا ډېر غلط کار ولې ژوند چې الله چاله ورکړی دی هغه دې پرې شکر وباسي. نو شاروخ خان خدا خبر وکړه چې روا دي اوس نه پیږم چې رشتورېلې اچولی او کسب بلی اچولې ده الله دې خیر وکړي ولې چې هغه سرات پکې اوس هم شته. خو زه دا ویل غواړم مینهوالو ته چې ګورې ډېر زیاتو خلکو مینې کړي دي پاکې مینې کړي خو سنسار کړی ځان نه دی او دا یاد ساتي ځان وجلې نه دی. او بله خبره دا ده بازارې مینې به څه خوند بوي د بازارې مینې به څه یو لباس وي. ګوره تاسو ته هم کړی جی الله رب العزت قربان دې شمه مینه چا سره کړې ده دا یا ساته خپل حبیب سره او حبیب چا سره مینه کړې ده خپل آغا الله سره. نو مینه هماغه پکار ده صحابانو والا سبحان الله او ان شاء الله هغه قائم وي تل قائم وي. هغې خلکو وصال هغې یو پاتې شوي دي او په هر ځای کې اوس هم د هغې خبرې کوي. شکر الله ډېره مننه شاروخ خان. اخره کې عاشقانو ته څه پیغام ورکې؟ عاشقان خو دي وکې ما ګورې نو هغې خو زما خبرې واورېدلې بالکل نشیات نشیات بالکل نشیات زوسما کی کتا شکل زای کلا کلا مہامک موبائل تکینم ما دې پتی سی پاور قسم زای کلا کلا سی ګسرا شزم دی دیوالونو د ځان زمکه سمکتو ام زما خویندې کلا زما یو خور مازور بل خور زما بلډ کسل بیمار زما مور پلان نشته هغه پما پی دی هغه ته زکل خبرو کوم هغه ما ته سوې نه ما ته زکه سنوی دی ته پته یی دا خپل ځان خپل حد لا خپل ځان ختمای بدی وجہ ماتا سنی شیو. ڈیرا مننا شاروخ خان دا درد بری داستان کہانی تا شو شاروخ خان اور دا شاروخ خان تا تو ڈرامے گورے ہر سگورے شاروخ خان تے پڑھ کے ڈیر خٹ یو داستان کو شاروخ خان مختل جان کی اور رحمت خان کی ڈرامہ تے کنے یو پر ڈرامہ کی بیل سے ڈرامہ تے تا تو نشی او دا پکی سو نمبر پارٹ دے سو نمبر نمبر پسی اخوا شیو دے اس نے پیگل جس کی دو سو واٹ تو نرسی چر او دا پکی سو نمبر پارٹ دے سو نمبر نمبر پسی اخوا شیو دے اس نے پیگل جس کی دو سو واٹ تو نرسی چر او دا پکی سو نمبر پارٹ دے سو نمبر نمبر پسی اخوا شیو دے اس نے پیگل